د افغانستان د ملي مصالحې عالی شورا وایي په اوسنیو شرایطو کې د امریکا هڅې د افغان سولې لپاره اغیزمنې دي. د امریکا د بارنیو چارو وزارت وایي د افغان سولې لپاره ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد له واشنگټن څخه د دوحې، اسلام آباد او کابل په لور خپل نوی سفر پیل کړی چې موخه یې د بین الافغاني مذاکراتو پیلولو لپاره لار هوارولي. تر اوسه د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د بین الافغاني مذاکراتو د پیل لپاره نیټه نه ده ټاکل شوې، خو دواړه لور یې ویلي چې د بندیانو خوشې کولو ته به دوام ورکوي. ولسمشر غني هم تیره اونۍ د وزیر محمد اکبر خان جومات د امام مولوي محمد ایاز نیازي له جنازې څخه د لیدنې پر مهال پر طالبانو غږ وکړ چې له افراطي ډلو څخه ځان بیل کړي، اوربان ته دوام ورکړي تر څو د سولې مذاکرات ژر تر ژره پیل شي. په کابل کې د ناټو ملکي استازي هم ویلي چې په افغانستان کې د سولې لپاره یو غوره فرصت رامنځته شوی دی او دا فرصت باید له لاسه ونه وځي. د سولې په چارو کې د دولت وزارت هم خبر ورکړه چې حکومت د طالبانو سره د خبرو د وخت او ځای ځایګي د ټاکلو لپاره چمتووالی نیولی دی. سلام، وخت مو په خیر. زه احسان تسلیم تاسې له شرق نړیوال تلویزیون څخه د نن خبرې د خپرونې کتونکي استئ. نن خپرونه کې په همدې موضوع باندې له دوو قدرمنو میلمنو سره باس او خبرو اترو ته کینو. دلته راسره په سټډیو کې میلمانه دي سیاسي فعال ښاغلی عبدالاکبر ملکزی او سیاسي فعال ښاغلی بغداد ارمانی. تاسو دواړو ته ښه راغلاست، هم ستړي مه شئ او باس ته په خیر راغلی. ښاغلی ارمانی صاحب، په افغان سوله کې د امریکا رول اوس تر بل هر وخت څومره مهم دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تسلسل تاسو ته ملک عزیز صاحب ته او د شرق تلویزیون ټولو لیدونکو اوریدونکو ته نیک هیله سلامونه وړاندې کوم. په اصل کې رول په کې دی هغه چا قوي وي چې د چا هغه کړنه کړنه خپله وي. دغه جګړه د امریکا جګړه وه. دلته امریکا راغله او د کلونو کلونو راسې دلته په جګړه باندې بوختې طالبانو سره او دلته نیابتي جګړې دي. نو خود به خود چې څوک په یو شي کې ښکیل وي هغه رول هم په کې څنګه وي زیات وي. خو زما په نظر باندې دلته میاشتې میاشتې وشولې د سولې په نامو باندې سفرونه کېږي، کله یو ځای ته او کله بل ځای ته. خو د دې په ځای باندې چې سوله راشي دلته جنګ شدت اخلي، جنګ زور اخلي. کله چې یو دوه ورځې یا درې ورځې اوربند قایم شي په ځای دې چې په سولې هغه کې په جنګ کې لږ کموالی راشي، جنګ هم نور څنګه کېږي، نور هم شدید کېږي او دغه کېږي. دلته وجه دا ده چې تر اوسه پورې زما په نظر باندې د امریکا خو هر څه وایي، خو زه فکر کوم چې تر اوسه پورې هم دغه ملي او بین المللي شرایط د سولې لپاره آماده نه دي. هغه په دې معنی باندې چې تر اوسه پورې امریکا هم خپلو موخو ته نه رسېدلې په افغانستان کې، او نه هم په خپله نور ابر قدرتونه رسېدلې، نه زموږ ګاونډیان رسېدلي دي. ځکه زموږ ګاونډیان او ابر قدرتونه ټول هغه د خپلو د موخو دپاره دلته جګړه کوي. خو تر کومه حده پورې تاسو فکر وکړئ، اول که موږ د پاکستان په موخه باندې تغږیږو، د پاکستان تر ټولو لویه موخه اوبه او مارکیټ دی. آیا هغوی په دې باندې مطمئن شوي دي چې دغه اوبه زما اوبه دي، یا بلته نه مدیریت کېږي، او یا به هم په خپله باندې دلته دغه مارکیټ، یا دلته به روژ پروژې نه جوړېږي، لب کارخانې نه جوړېږي، دلته به دا نه کېږي، دلته به نه کېږي. هلته د ایران رول هم په همدغسې په همدغه شکل باندې، هندیان هم دلته دغسې یو دغه غواړي. او بل دا دی چې دغه سوله اوس په امریکا غږېږو، د امریکا خاص استاده زلمی خلیلزاد چې د افغان سولې لپاره ډېر سفرونه وکړه او د امریکا رول هم پکې اغیزناک به خودل شوه دی، او څه فکر کوي چې ولې بالاخره د اختلافات زیاتیږي او واریږي نه، ولې سره یوې حل لارې ته نه رسېږي دواړه؟ تاسې دې سوله په دې معنا باندې دا چې سوله یې قرباني غواړي. په سوله کې چې کله ته یو خپل رقیب سره سوله کوي، یو څه شیان نه به تیریږي. ټول هغه څه چې ته غواړي هغه نن تطبیقیږي. دلته طالبان هم هغه څه غواړي چې هغې پخوا غوښتي وو، په هغه خپل غوښتنو کې نرموالی نه راولي. همداسې افغان حکومت هم خپله باندې 5000 بندیانو د خلاصون غوښتنه کړې وه او حکومت د دې نه د زورو کړې وه. آیا فکر نه کوي چې دا یوه لویه قرباني وه چې افغان حکومت ورکړه؟ ولا خو وشو ګوره، خو په مقابل کې بیا څه وشول؟ هلته بندیان یو خوا بندیان خوش شول، بل خوا هماغه بندیانو بلکې بیرته په جګړه کې برخه واخیستله. دلته په خپله باندې قدم په قدم باندې نورونه او په خپله باندې هغه کوم دغه چې دي وعدې او تعهدونه چې هغه ماتیږي، هم د طالبانو د خوانه ماتیږي، هم په خپله باندې د حکومت د خوانه ماتیږي. او بل دلته عملا د طالبانو کوم ځینې ډلګۍ دي چې هغوی سوله نه غواړي، په حکومت کوم ځینې کړي چې هغوی سوله نه غواړي، ځکه سوله د هغوی په ګټه باندې نه ده. کله چې سوله دلته راځي، خود به خود د هغوی ګټې مطلب سوال لاندې راځي. نو په دې خاطر باندې هغوی کوشش کوي، هڅه کوي چې هغه د جنګ په مورد باندې چې کوم خنډونه دي هغه د منځه یوسي، په کامل کې بېرته جنګ شروع کړي. دلته تاسو وګورئ،
دونه وقت تقریبا څو میاشتو راهسي څونه سفرونه خلیلزاد مطلب دوخې ته او پاکستان ته یو خواته او بل خواته وکړله او داکشي او در حال کې چې موږ متاسو پوهیږو چې تر 2010 کال پورې دلته په افغانستان کې مطلب هیڅ جنگ نه و. 2010 کال وروسته په بله باندې جنګونه شروع شول. همدا اوس هم په خپله باندې داسې اشتباهات موجود دي چې امریکا ټولو خواو ته مطلب د وسلې هم ورکوي دغه هم ورکوي جګړه هم ورباندې کوي اعدام کوي یا هغه هم ورندام کوي. نو مطلب دا دی چې تر اوسه پورې په واقعي شکل باندې امریکا نه دي غوښتي او نه غواړي د سوله راشي. بلې دغه سفرونه چې منفي نتیجه لري بیا دا سفرونه خلیلزاد د څه دپاره کوي او امریکا خپلې هڅې د څه دپاره شروع کړي په یو خدا دی چې هلته په امریکا کې مو داسې نه دی چې یوازې سیایي ده او یا هم پوج دی او دلته او جنګېږي هغوی هم هلته یو ملت لري یو ویښ ملت لري هغوی مجبور مکلف دي چې د دغې جنګ په اړه باندې هغوی ته د غلط ذهنیت ورکړي. کلونه کلونه وشول چې د امریکا رئیس جمهور که اوباما و که بوش و همدارنګه که ټرمپ دی خپل ملت دوکه ورکوي خپل ملت یو قسم غولوي خو لیکن دلته جګړه نه دروي ځکه دغه یو پر استراتیژیک نقطه ده هغوی څلوېښت کاله پنځوس کاله د سړې جګړې په دوران کې ډېرې هلې ځلې کړي دي نقطې ته ځان راورسوي هغوی په یو شکل باندې نه غواړي چې دغه نقطه پرېږدي دغه نقطه د لاسه ورکړي دلته د روسیې خبره ده دلته د ایران خبره ده دلته د چین موضوع ده دلته د لوی جنګ دپاره د هغوی پلانونه دي نو هغوی نه غواړي چې داسې په دغه شیانو باندې په شکل د اشکالو باندې دلته دغه جګړه پای ته ورسوي. اول دا دی چې دغه سوله امریکا د خپل نظر نه تعریف کوي پاکستان یې د خپل نظر نه تعریف کوي هند یې د خپل نظر نه تعریف کوي ایران یې د خپل نظر تر اوسه پورې داسې واحد او مشترک تعریف د دوی ټولو په همغږۍ باندې نه دی رامنځته شوی چې د افغانستان کې د کوم قسم سوله غواړي آیا د افغانستان د خلکو دپاره سوله غواړي که نه د پاکستان د پاکستان دپاره سوله غواړي یا په خپله د عربانو دپاره سوله غواړي یا د ایران دپاره سوله غواړي یا د امریکې دپاره سوله غواړي. دلته کې اصل کې مشکل دا دی چې دا هېڅوک هم چاپېر لګي چې دي زموږ دپاره لګې نه دي موږ دغه د وژل کېږو موږ دا پرونه ایران وژلو دغه اوس مو پاکستان وژني دا اوس مو امریکا وژني دا اوس مو روسان وژني. اصل کې دوی چې لګي دي د سفرونه کوي د خپلو ګټو دپاره کوي دوی داسې سوله غواړي چې د امریکایي سوله غواړي چې د امریکا ګټې پکې نغښتې وي خو پاکستان ورته ویښ ناست دی هغه پخپله سوله غواړي چې هغه خپلې ګټې پکې نغښتې وي. امریکایانو سره همدغسې یو جوړ جاړی وکړي چې په دې سوله کې د امریکا ګټې نغښتې پاتې شي. دا دریمه نړۍ ده دریمه نړۍ پخپله تل نه لري دریمه نړۍ بتللې مستقل ځواکونه نه لري دریمه نړۍ مستقل خلک نه لري نو دا پخپله باندې دولت مخالفین دي هم پخپله باندې مستقل خلک نه دي چې دا به د چا د مرستو نه بغیر خو که د امریکا پردي روسانو ته بوځي که روسان پردي امریکا ته براسي که هغه پردي چین ته بوځي که یو څو خو به تر شا ودرېږي او در حال کې چې طالبان هم په دې پوهېږي چې په افغانستان کې هر څوک دلته جګړه کوي هغه روسان دي که ایرانیان دي که پاکستانیان دي که عربان دي که هر څوک دي هغه د افغانستان دښمنان دي او په تاریخ کې د افغانستان متی دښمنان پاتې شوي دي نو دلته د طالب ته وسله ورکوي د افغانستان د ورانولو د افغانستان د افغانانو د وژلو لپاره یې ورکوي نه دا چې افغانستان دلته جوړ شي اوس یو قوي افغانستان جوړ افغانستان خو د ایران په ګټه باندې نه دی یو قوي او جوړ افغانستان خو د پاکستان په ګټه پاره نه دی او بل دلته یو موږ د امریکا سره تړون لرو پاکستان هم تړون لري پاکستان هم دا خو ته ویي چې یاره مطلب ګوره ماته مطلب د خپل ګاونډ کې د یو خواته قوي هندوستان لرم نو بل خواته ماته یو قوي افغانستان نه جوړوي دلته به افغانستان جوړوي چې هغه یو ضعیف افغانستان وي زه هر وخت یو کولی شم مطلب دی که نه زه هلته جنګ هم وکړم زه هلته سوله هم وغواړم زه هلته مطلب د فشارونه هم وارد کړم زه هلته پارلمان کې هم برخه واخلم هلته زه مطلب د کابینه کې هم برخه واخلم زه دا هم کوم زه دا هم کوم زه دا هم کوم او امریکا مجبوره ده د دې په خاطر باندې چې په سیمه کې پاتې شي د پاکستان غوښتنې ومني. بلې ډېره مننه کوو بیا تاسو ته راګرځو. ښاغلی ملکزی صاحب که امریکایان په افغانستان کې سوله نه غواړي او د سولې پروسه ورځ تر بلې نوره هم همداسې اوږدېږي او ژر موږ یوې مثبتې نتیجې ته سره نه رسېږو تر څو د افغان حکومت او د طالبانو ترمنځ روغه جوړه وشي او بین الافغاني مذاکرات دې ژر پیل شي که امریکا رښتینې هڅې ونکړي د افغان سولې لپاره د دې سولې برخلیک به څه کېږي په راتلونکي کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم محترم تسل صاحب تاسو ته ورباندې صاحب ته د شرق تلویزیون درنو کارکوونکو ته قدرمنو لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې او سرالو ستاسې د جواب د سوال په جواب باندې زه باید دونه ویم چې مخکې له دې نه چې موږ قضاوت وکړو د قضاوت نه مخکې موږ کله چې د امریکایانو او د طالبانو د دواړو ترمنځ کومه صلح لاسلیک شوې ده په هغې کې بعضې ټکي واضح دي او څه د پردې تر شا دي کوم ټکي چې واضح دي په هغې کې دوی لومړنی جز دا و چې دغه د پنځه زره بندیان چې دوی د مارچ میاشتې تر اخره پورې دا باید خوشې کړي ولې د هغې نه خوشبخته نه چې د افغانستان حکومت خپل حسن عیني وښوده او د هغې نه تقریبا څه کم درې زره بندیان لا تر اوسه پورې خوشې کړي دي او نور هم خوشې کوي. دغه د افغانستان د حکومت دپاره زموږ دغه یو لوی د سولې د تړون دغه لومړی د جز چې کومې و هغې د تطبیق لومړی ګام واخیست اوس وګورو چې طالبان د ده په مقابل کې څه کوي. دغه کوم دغه تېر د موږ چې ولیدل په اخترو کې یا دغې نه مخکې
طالبانو صرف من ته دغه یو شین چراغ ده دغه د وربن بیا دغه لږ اوږدوالی تر اوو ورځو پورې موږ ته یو خوشبیني راکړې ده چې طالبان باید هم د ژمن باید اوسي. او طالبان دا هم د ته زه وایم چې هغه پخوانی کوم فکر او سوچ چې و او دوی به دا وکړو چې موږ افغانستان په زورنه شي دا کار هېڅ وخت نه کېږي او په دې باندې پوه شوي دي چې موږ د افغانستان خاوره اوس تسلط لاندې نه شو راوتلی. بله چې دا کار نشي کولی ولې بیا لا هم دوی په جګړه کې ښکیل دي او د امنیتي ځواکونو سره جنګېږي؟ څه شی غواړي له دغې جګړې له لارې چې ترلاسه یې کړي چې په دې باندې پوه شوي تر څو چې دغه سوله لیک د دوی نهایي کېږي تر هغه وخته پرې خپل د جنګ ماشین ژوندی ساتي چالان ساتي. دا په دې خاطر که دوی د اوربند دایمي د فدایم لپاره اعلان کړي تاوتریخوالی ډېر راکم کړي نو طالبان د دوی د لیکو نه شاته کېږي. زه یو ځل چې طالبان د دوی نه لیکو نه شاته شول او د صلحې دغه یې ولیده دا خوند او مزه ده بیا هغه جنګ ته بېرته نه راګرځي. نو دوی تر هغه وخته پورې چې دغه د صلحې تړون د راتلونکي موادو تر دغه کېږي د عملي کېږي او د هغې په پایله کې تاسو ولیده چې دا خلیدات دوهې ته او پاکستان ته او افغانستان ته تګ راتګ کوي په دې خاطر باندې کوي چې دوی دغه د طالبانو د خوشو بندیانو په مقابل کې دوی طالبان ته چې تاسو وڅ کول غواړئ تاسو باید دوی سره کښېنئ وخت زمان دا سره ټاکي زیات ټاکي هغې باندې یو څه توافق هم د دوی شوی دی. او کله چې دوی دغه د بین افغاني خبرو ته لاره هواره کړه دوی سره کښېناسته موږ بیا هغه وخت کې قضاوت کولی شو چې آیا طالبان مخلص دي امریکایان مخلص دي او که نه دي. دا خو موږ د دوی ارزونه کوو د دوی په کړنو باندې کوو چې طالبان به ونه غواړي چې دوی سولې ته پابند اوسي. دوی غواړي چې خپل امر د هغه کوم حکومت چې دوی په نظر کې دی ختمه سره په افغانستان کې هم د هغې تطبیق یا په هغې نظام سره داخل شي یا امریکایان داسې فکر وکړو چې امریکایان به وغواړي چې طالبان د راولي او د حکومت سقوط کړي. دا کار هېڅ وخت کېدلی نه. بلې امریکایانو او طالبانو ترمنځ چې کله په دوحه کې تړون لاسلیک شو له هغې ورځې راهیسې په افغانستان کې جګړې سخت زور واخیسته. ولې کله چې بیرته د بندیانو تبادله شروع کېږي دلته به اختر رارسېږي له اختر سره سم دا جګړه بیرته قرارېږي څه فکر کوي چې د بندیانو خلاصون یو طرف ته او بل طرف ته اوربند طالبان له دې نه څه غواړي؟ آیا حکومت غواړي په دې کار باندې چې بندیان ژر تر ژره خوشي کړي او بیرته جګړې ته زور ورکړي او که کومه بله معامله یې ترشه د یو خدا د فشار په حکومت باندې دوی خپل فشار واردوي چې حکومت باندې د کله چې بندیان دوی زر بندیان خوشې کړه او نور دوی توقع پر کړه افغان حکومت دوی خپل فشار نظامي فشار یې زیات کړ د افغانستان په حکومت باندې زیات ولایتونو کې د دوی پوستو باندې د دست پوستو باندې قطعات باندې دوی حملې وکړې بعضې قطعات یې دا کړل وځپل. د هغې په مقابل کې کله تاسو ولې چې بیرته د افغان حکومت د دوی په مقابل کې بیرته تعرضي عملیات وکړل هغوی هم په دې پوه شي چې حکومت ضعیفه نه دی حکومت هم دوی بیرته وځپل. خو دا دوی چې هر کار کوي دوی یوازې او یوازې د جنګ په ډګر کې خپل د جنګ ماشین ژوندی فعال ساتي او دوی دا خپل حضور ثابتوي چې موږ ما غشانې یو قوي ادرس ته موږ جنګېږو. ولې اوس ملل متحد ته چې تاسو ګورئ دا اصلي پوښتنه هم زما همدا ده چې ولې جنګ یو ځل بیا زر بیرته په داسې حالت کې شو چې جګړه راکمه شوله امنیتي ځواکونو سره جنګ نه کوي د بندیانو تبادلې ته په تمه باندې ناست دي د دې تر شا معامله څه شی کېدلی شي؟ آیا حکومت ته دا ښیي چې موږ د سولې دپاره وفادار یو او دغه د جګړه مکمه کړه تر څو زر تر زر یې بندیانې راوباسي که کومه بله مسله؟ یوه خبره به زه ته وکړم بندیان د دوی پاتې بندیان موږ خوشي او دا زه په دې یقین یم چې اوس دوه طرفه دوی دغه دي د سولې ته ژمن دي. هم امریکا ژمنه ده چې سوله په افغانستان کې نور راشي هم اروپایان او ملل متحد هم طالبان نور جنگ توان نه لري. بله مخکې ارماني صاحب یې لکم بندیان چې د افغان حکومت له زندانونو څخه وایستل خارج کړه یو شمېر بیا بیرته د جګړو لیکو ته تللي دي څنګه یو اطمینان ترلاسه کېدلی شي چې طالبان لا هم سولې ته ژمن دي؟ سولې ته که ژمن وي ولې بیرته دغه ملګري د جګړې میدان ته دوی تلله؟ فکر نه کوئ چې طالبان یو وار بیا غواړي دغه بندیانو په خلاصون سره خپل جنګیالي پیاوړي کړي او جګړې ته له سوله ونه کړي او بیا زور ورکړي ورته؟ طالبان یو شلېدلی قطعت سرخود ده او شلېدلی قطعت دي. دوی همیشه دپاره یوازې په مذهبي سیستم باندې ډېر قاید دي. دوی دا هم وایي که یو تعداد البته ټول بیا نه ډېر کم تعداد خلک به بېرته جنګ ته راګرځېدلي خو هغه موږ داسې فکر به وکړو چې هغه د مذهب په حساب باندې هغوی اوس هم دا وایي چې دا حکومت موږ ته قابل د منلو نه دی او دا اسلامي حکومت نه دی. دا هغوی خپل نظر دی.
خدا تدویم چې په افغانستان کې بیا څوک معامله ونه کی هیڅ وقت ونه شي دوه طرفه ژمن دي دا کار بوی چې تاسو موږ ته به پرېږدئ د طالبانو د یو شمېر جنګیالۍ او دغه نظر چې تاسو مخکې وړاندې کړ دا څومره پر ځای باندې دی دوی دا نظر سم دی که غلط دی نه نادرست نظر دی بلې دوی نادرست نظر دی که نادر دا نظر هیڅ وقت قبل اوس په افغانستان کې موږ وګورو د افغانستان حکومت وګورو څوک ویلی شي چې په دې کې غیر اسلامي قوانین وګوره د ټول اعمال وګوره بلې نو اوس خو دا مسله مطرح نه ده چې امریکایان وایي چې خارجي قطار ته موږ وځو دوی ته بیا د جنګ سوال نه پیدا کېږي کله چې طالبان د قطار نظامي قطار د حضور دلته موجود دی او دا وځي بیا د جنګ سوال نه پیدا کېږي مګر امریکایان به دا اشتباهي څوک ونیکي لکه چې په ویتنام کې کړی وه خو دوی په ویتنام کې یو ځله اشتباه کړې وه چې د شمالي ویتنام سره دوی هلته جوړجاړی وکړ جنوبي ویتنام یې پرېښود په ځای یې پرېښوده تاسو وګورئ چې حکومت په یو کال کې وشلېد ډېر ځلې حکومت د ویتنام وشلېد مګر امریکایان هغه د تېروتنه په افغانستان کې ونه کړي چې دوی دواړه سره امریکایان او طالبان سره جوړجاړی وکړي او دوی خپل هم د خپل هدف دلته په افغانستان کې ترسره کړي او حکومت په دې تمه باندې کېنه چې د حکومت به موږ وغولو دا کار هیڅ وخت نشي کولی دا کار به ویتنام کې دا کار شوی دی د تېروتنه کړې په نورو ځایونو کې کړې ده دا تاسو اوس ګورئ په سوریه کې ګورئ په عراق کې ګورئ امریکایان به دا کار نور ونه کړي دلته به په افغانستان کې دا درته په یاد وساتئ چې تر دې ځای نه خارجي قطار به وځي د طالبان نه به یو تضمین اخیستل کېږي طالبان به صلح ته وادار کېږي په افغانستان کې به یو واحد متمرکز حکومت به دلته جوړېږي زه ډېر مطمئن یم چې دا کار به په افغانستان کې صلح به وي خو موږ پرېږدو چې ډېره پیشبیني مو نه کړو ډېره وړاندوینه مو نه کړو او ډېر شک مونږ کوم ډېر کم وخت وګورو په شمار وخت ورځې پاتې دي صحیح شو ملک صاحب دا د طالبانو ماشین اوس چا چالان ساتلی دا خپل د طالبانو پاکستاني خاطر بلې امکانات یعنی پاکستان ورته ورکوي بالکل دا ګوره دا تر څو چې د پاکستان مخلک ارمانی صاحب خبرو کې زه اوسه نظر یم دا دلته په دې صلح کې پاکستان غواړي چې خپل د مفادات هم او ګټه په نظر کې ونیسي که چېرته دوی د افغانستان سره حکومت کې یوځای کېږي حکومت ته راځي او سره شریکېږي د پاکستان هم په دې باندې دغه کوي چې خپل مفادات او ګټې باید د هغو پکې خوندي پاتې شي نو تر هغه وخته پورې چې تر څو صلح کېږي که دا یوه میاشت وخت نیسي که دوه میاشت وخت نیسي تر هغه وخته پورې به د دوی جنګي ماشین فعال وته که موږ وایو چې امریکا دا کار کوي هم دې کې شک نشته چې امریکایان هم په دې خاطر باندې د طالبانو سره د طالبانو جنګ نه ځتي نه قطع کوي په دې خاطر باندې چې د افغانستان حکومت ټولې خپلې خواستې په دوی ونه مني بلې ډېره مني ځکه چې که دوی جنګ د ټولې خواستې د طالبان جنګ کم کړي روربند دایمي روربند بند افغانستان حکومت په خپل هغه څه چې دی لري هغه باندې هغه زمې د حکومت د ټول دانی باندې دوی راشي ډیر مننه بیا تاسو سره ګرځو خاغلی ارمانی صاحب ملکزی صاحب خپل خبرو کې ویل چې د طالبانو د جنگ ماشین پاکستان چالان ساتل د وسیم حڅي که پاکستان په واقعي ډول باندې دا کار تر سره کوي څه فکر کوي چې طالبانو ته به دا اجازه ورکړي چې د افغان حکومت سره دی په لنډ وخت کې بین الافغاني مذاکرات ته کینی او بالاخره نتیجه مثبته تمام شي زه تاسو ته یو خبر کوم چې سول ته خو سړی د سیو وایي خوشبین نشي ورته یا مطلب دی د سولې په مخالفت کې خبر کوي نو بیا خلک فکر کوي دا ولاز لا سړی د سولې ضد فکر لري خو زه زما شخصي تجربه دا ده چې دلته به سوله کلونه کلونه وغواړي ځکه ما مخکې وویل چې هر هېواد دلته خپل ستراتیژیک اهداف ټاکلي ځان دپاره په دې جګړه کې اوس په دې پیدا فکر پکار دی چې هغه اهداف چې څلوېښت کاله وړاندې پاکستان د خپل ځان دپاره ټاکلي وه په هغې اهدافو کې څو فیصده پاکستان خپلو هیلو ته رسېدلی دی دا یوه مسله بل دا دی چې امریکا چې څلوېښت کاله دلته په میلیاردونو روپیو مصارف وکړه دلته د دې په خاطر باندې چې دلته راشي آیا دلته د پاتې کېدو لپاره څومره هغه امکانات موجود دي اما اسهان د دې لپاره آماده دي چې امریکا دلته پاتې شي بلې اوس د پاکستان کم اهداف پاتې شوي دي ګورئ تاسو څه ګورئ که چېرته پاکستان اوس هم په دې پوهېږي که چېرته په افغانستان کې سوله راځي د طالب او دغې حکومت په یو ګډ حکومت جوړیږي دا یو قوي حکومت شلو خود به خود ما سره د اول د پښتونستان موضوع رافاسي را سره او تیار هلته نهضتونه شروع دي په پاکستان کې یعنی د پښتنو او د بلوچو دواړو غورځنګونو هم تر سندیانو پورې یعنی پاکستان کې د حالات ته مسایل دي که چیرته دغه افغانستان دولت یو قوي دولت وي نو امکان دی ولري چې په دوه درې میاشتو کې د پاکستان دولت سقوط کړی وي هلته ځکه سندیان په ښکاره باندې راپاڅېدلي دي هغوی خپله ازادي غواړي د پنجاب نه هلته پاکستان ټول د پنجاب دی
هلته سندیان محکوم دي، پښتانه محکوم دي، بلوچان محکوم دي، او در حال کې چې دغه درې وړه راپاڅېدلي دي او د خپلو حقوقو لپاره هغوی مبارزه کوي، د هغوی مطلب دی که نه هغه ډلې هلته جنګي مبارزه کوي، هلته په خپله وسله ماله مبارزه کوي. اوس پاکستان په دې باندې ویریږي چې یو خواته خو مې زما یو قوي هندوستان خو موجود دی راته، که په دې بله خوا کې زما قوي افغانستان موجود کېږي، ما سره د پښتونستان موضوع راپاڅېږي را سره، دا د یوه مسله. بل دا دی چې د پاکستان ټول اقتصاد د افغانستان په اوبو باندې ولاړ دی، دلته دغه خود به خود د اوبه مدیریت کیږي، که دغه مدیریت کیږي پاکستان د لوګي مري، هلته اوبه نشته دی، هلته مطلب د هغوی ټول زراعت، د هغوی بجلی، د هغوی کاروبار، یعنی تقریبا د کال یو وخت کې نه پوهېږم پروسه کال یوه محاسبه شوې وه چې د کال 14 میلیارده ډالر د دغې اوبو نه د هغوی عاید دی، او په 14 میلیارده ډالرو کې دوی 4 میلیارده ډالره په دغه باندې مصرفوي، په نورو موضوعاتو باندې مصرفوي، په جنګونو باندې، په دې شیانو مصرفوي. خود به خود الله ویلي چې موږ ډېر سخت قرضداري شو، د څه شي نه دی قرضداري شوي دي؟ ګورئ طالبان دلته روزلي دي، دوی په خپله باندې قرضداري کړي، یو خو دا دی تسل صاحب، ګورئ یو خو هغه پوجونه دي چې تی دي او ملک خپل ملک نه استخداموي، او په هغې پوجونو کې ټول تعلیم یافته خلک وي، او څوک مطلب دی شپاړسم پاسان وي، څوک ماسټران وي، څوک دکتورات وي، جیبر لري، هغو ته مجبور او مکلف یې چې د خپلې خوښې مطابق ته مشور کی. یو دا دی چې د هغه بیچاره پښتانه چې دا 45 کاله پاکستان وږي وساتل، وزیرستانیان، باجوړیان، د نورو منطقو خلک یې وږي وساتل، هغوی په 2000 او 3000 روپۍ هم پر پاکستان خلکو ته، د پاکستان خلکو ته ګوره خدمت کوي، هغوی ګوره په 40000 او 50000 او 1 لک روپۍ باندې خپلو بچیانو ساتلو لپاره ګوره، مطلب دی هغوی خپل ځانونه وژني، خپل ځانونه پسې بمن تړي، ځانونه وژني. هلته پښتانه دونه محکوم ساتل شوي دي چې هغوی په ډېر اسانه بیه باندې که نه په هغوی باندې په افغانستان کې او په نورو نړۍ کې جنګ کوي. ګوره پاکستان یوازې پاکستان یو تروریستي ملت دی چې هغه یوازې په افغانستان کې جنگ نه کوي، هغه ګوره په هند کې جنگ کوي، هغه ګوره په سوریه کې جنگ کوي، هغه د هغه په کړ کې په دور ملکونو کې جنگ کوي، هغه سعودي عرب دی په یمن کې جنگ کوي، او د پاکستان سره په دغه جګړه کې ولته په اسرائیل په پوج کې، د يهودو د اسرائیل په پوج کې تقریبا 200 پاکستاني جنکې دي، مطلب چې الته استخدام شوی دی، ولته کار کوي او ماشو ترینه اخلي. یعنی پاکستان په دې سیمه کې هغه سرطان دانه ده چې تر څو پورې دغه سرطان دانه په دې سیمه کې موجوده وي، دلته به نه امن راځي، نه به سوله راځي، نه به دا راځي، دغه ځکه چې پاکستان داسې یو هیواد دی چې د هغوی دغه ژوند په جنگ باندې ولاړ دی، که جنگ ختمیږي د هغوی ژوند ورسره ختمیږي، نو په لحاظ دلته سوله تر ډېر وخته پورې تر ناممکنه ده. او په څه خاطر؟ یو شی باندې امکان درلود، بدبختانه چې د 40 کلونو کې زموږ سیاسیونو د دغه میلیاردونو ډالرو نه داسې استفاده ونه کړل چې دلته یو قوي افغانستان جوړ کړی وي، داسې یو افغانستان جوړ کړی وي چې دلته پروژې وي، دلته مطلب دی موږ په خپل ځان باندې بسیا او دلته موږ امریکا تلل. اوس د مثال په توګه اوس دغه په دې پوهېدو طالبان مسلې ته راځو، که طالبان اوس راځي او افغان حکومت سره خبرو ته کښېني، یوې موافقې ته رسېږي، طبعاً معلومه ده چې په حکومت کې به هم کېدای شي ورته برخه ورکړل شي یا به ټاکنو ته به ودرېږي. فکر کوي دغه وضعیت ته په کتلو سره طالبان به له پاکستان سره بایکاټ اعلان کړي؟ اصل کې که طالب موضوع شي، طالبان خو زموږ ورونه دي، طالبان د همدغې ملک بچیان دي، دلته که یو ورور یې په اردو کې دی، بلې په طالبانو کې دی، طالبان زما او ستا د کور نه دغه شوي دي، طالب سره مشکل نشته دی. مشکل د طالبانو تر ټولو غټ مشکل دا دی، طالبانو د مشرانو مشکل دی چې د هغوی کورونه په اسلام آباد کې دي، د هغوی کورونه په پېښور کې دي، د هغوی کورونه په دغه کې دي، هغوی مجبور او مکلف دي، هغوی بلک مل شوي دي، هغوی مجبور دي د خپل عزت لپاره، د خپلې کورنیو لپاره، هغوی په افغانستان کې وجنګېږي. طالبانو همدا مشران پاکستانیان دي که افغانان دي؟ افغانان دي صحیح ده، او افغانان دي. خو خبره دا ده چې دلته د پاکستان د هیلو دپاره ګوره په لومړي سر کې خو تاسو سپیکر وکړي، اول تاسو دې ته وګورئ په خپل باندې، په خپل لوی مونږ په خپل لوی لاس باندې افغان حکومت او جمعي امریکا د دې لپاره زمینه مساعده کړې طالب بیرته مطلب دی را پیدا شي، که په 2010 کال پورې ګوره په افغانستان کې هیڅ جنگ نه و، خو د دوی د ځینو کارونو له وجې نه بیرته هماغه تیکه تیکه طالبان بیرته یو ځای شو، منسجم شو، وایسته یې په غې کې ونیول او د افغانستان په حکومت په ضد باندې انسان کړی، استعمال کړل. نو اوس هم په خپله باندې دلته تر هغه وخته پورې چې دلته د ټولو هیلې پوره شوي نه وي، دلته سوله نه راځي او سوله به کېږي، دغسې سفرونه به کېږي، یو دوه درې ورځې بندیز به هم رامنځته کېږي، خو بیا به جنگ شي، دته تقلی بیا به دا کار کېږي، بیا به دا کار کېږي، په دې حساب باندې ځکه دلته موږ تقریبا دا 2 میاشتې کېږي موږ خوشبین یو چې دلته جنگ مطلب دی سوله راځي. او دا اوس زه په انعکاس تلویزیون کې میلمه وم په پاتون صاحب سره، ما ورته وایم ګوره دغه دغه کوم روانې هڅې د سولې لپاره نه دي، دا د جنګ د ګرموالي لپاره دي، خو تاسو باور وکړئ چې ما هماغه و که نه چې هغه سوله خو ونه شوه، ونه شوه، جنګ نور هم شدت واخیستل او په افغانستان کې بیا د اور لمبې بلې شولې. اوس دا اوسني سفرونه بیا خلیل زاده راغلی دی چې بیا په کوم شکل اشکالو باندې پاکستان سره خبره کوي، طالب سره خبره کوي چې بیا څنګه په افغانستان کې بیا څنګه
اور بلکې دلته ځکه هغه زمونږ دی اور نه زمونږ دی مطلب دی لمونږ دی مونږ دی جګ دی مونږ دی جنگ نه زمونږ دی بدبختی نه زمونږ دی وجل نه یو لذت اخلي یو خان کیسه په دغه مننه چې واخو بیا تاسو سره وګرځو ښاغلی ملک زاده صاحب د افغان سوري لپاره زلمی خلیلزاد دا واری بیا هم افغانستان پاکستان او دوه ته په سفر باندې راوته دی چې دغه سفر اصلي هدف هم د بین الافغاني مذاکراتو په تړاو باندې د فکر کوي چې دا واری خلیلزاد به په دې سفر کې وتوانیږي چې د بین الافغاني مذاکراتو لپاره د حکومت او د طالبانو ترمنځ یوه زمینه سازي وکړي. بلې دا کې زه موافق یم. زه چې څومره فکر کوم او څومره زما په هاند او فکر باندې طالبان کله چې دوی لاسلیک د امریکایانو سره وکړو دا دته د امریکانو په دام کې ښکېل شو خپله طالبان هېڅ وخت دوی نور د دوی نه سر نه شي خوځولی او نه چېرته بله لار غوره کولی شي. په هغه وخت چې دوی لاس لیک وکړ دوی دغه په دام کې ښکېل شوي دي. څه چې امریکایانو غواړي دا به دوی کوي. امریکایان اوس وګوري چې امریکایان دوی په دوحه کې دا اوس نوې سفر نه چې دوی شروع کړي دوی تر منځه دا همده ته زه یقین یم چې دا به دا زمینه مساعده وي او دوی به دوی بیا دواړه جانب خبرو ته سره کښېنوي. دا که په خوښه که په زوري دا به سره کښېنوي. دا چې کله کښېناسته دوی به حتماً که ډېر وخت ونیسي کله ګوښ ونیسي دوی به یو موافقې ته حتماً رسوي. طالبان نور دا جرأت نه لري که دا که پاکستان یې شاته ولري که ایران شاته ولري هر څوک چې ودرېږي. بلې که په زور باندې امریکا کولی شي ولې دا 19 کالو کې خیر هغه بېره خبره هغه وخت کې د اوس په امریکا خپله ژمن دی دې کار ته د امریکا کې خپله د امریکا کې خپله یو تغییر راتلونکی دی. دا نه ګوري اوس د مزایدې نه ګوري دا د یو تورپوستي مسله ده. تورپوستي مسله ده یو نفر دپاره دومره دوی دا مزایدې او دا تظاهرات شروع کړي دي. دوی امریکا اوس په خپله نور دا اوس دا ماشین نور په هېڅ سیمه کې بې خصوص هم په دې سیمه کې نور ژوندی نه شي ساتلی. د امریکا حکومت ولې امریکایان د افغان سولې د بریالیتوب هیله لري او غوښتنه ورنه کوي د عامو امریکایانو په دې کې څه ګټه ده؟ د چا د عامو امریکایانو تاسو ویل چې د حکومت نه به غوښتنه کوي چې باید د سولې د پروسه باید بریالۍ نتیجې ته ورسوي. هغه غوښتنه ده هغه د مالیه روپۍ راځي د ښاروالۍ او د مستوفیت مالیه روپۍ راځي دلته په موږ مصرفوي. هغوی په خپله د امریکا اقتصاد ته نه ګوري شاته را روان دی هغه مخ په وړاندې خو نه دی روان. هغه پیسې راځي دلته په جنګ باندې لګوي او دلته په خرابې باندې لګول کېږي. نور هغوی نه غواړي چې په افغانستان کې د جنګ وګوت شي. دا په یادو ساتئ دا د اوس بیا هم دته هم دا په یادو ساتئ چې دا خلک به سره کښېنوي دواړه جانب امریکا دا ځل به سره کښېنوي. دا که وخت زیات نه شي که کمې نه شي امریکایان نور د طالبان ته وخت نه ورکوي چې طالبان دې نور د خپل جنګ دې جاري وساتي. دا چې د حکومت شکل د حکومت دی چاهې دوی په یو واحد متمرکز حکومت باندې سره ټولوي کم جانب ته ډېر زیات امتیاز ورکوي کوم یو ته کم امتیاز ورکوي. اوس زه چې ګورم د افغان حکومت خو په یو قوي دغه سیستم کې دی. دا په دې خاطر باندې چې سیاسي حریف یې و هغه سره دوی سره جوړ شو د ملي مسالې یو ښه قوي ادرس جوړ شو او هغه به د دې یو قوي ادرس نه به زیاته یوه برخه اخلي. طالبان نور هغه نه شي کولی چې خپل جنګ نور مخکې ویسي او ډېر وګودي چې صحیح ده دوه میاشتې درې میاشتې پنځه میاشتې شپږو میاشتو پورې که څوک هغه د صلحه چې څونه اوږده کېږي دوی دا جنګ به دوام لري یا کم یا زیات خو دا جنګ به هم راکموي. طالبانو سره د افغانستان د حکومت روغه جوړه هم کوي. خلیلزاد به موږ څه ډول سولې ته به رسوي؟ په افغانستان کې به مکمل جګړه به پای ته رسیږي او که نه د طالب سره چې کومه جګړه روانه ده دا به پای ته رسیږي؟ افغانستان کې به کاملا تاوتریخوالی به ډېر راکموي. جنګ به کمیږي وروسته به دوی سره د حکومت په څرنګوالي باندې به خبرې کوي چې حکومت په څه شکل باندې جوړ شي. دواړه جانب په حکومت کې سره یوځای کوي که هر جانب د دوی نه د سرغړونې نه د جوړې نه یو د انحراف کوي یا د شاته د یو څه د لاسه نه ورکوي نو بیا دغه ټوله خارجي نړۍ دغه دا بل تر شا ودرېږي. هغه وخت اوس نه دی چې او نورې ډلې په افغانستان کې جګړې ته ادامه ورکوي زور ورته ورکوي د دې پوښتنه بیا باید له چا نه وکړي افغانستان حکومت د طالبانو نه وکړي که نه نورو ډلو نه وکړي یا امریکا نه وکړي چا نه که طالبان دا کار وکړي بلې که دلته جګړه نور هم تیزوالی پیدا کوي که تیزوالی پیدا کړي مخته ورکړي کله چې خبرې دوی سره پیل کېږي په خبرو کې دغه ټول جزئیات معلومېږي کله چې توافق کوي په غربند باندې به دوی سره موافقې ته رسېږي. یعنې طالبانو بیا وکولی شي داعش ډله وهڅوي چې دلته جګړه بنده کړي؟ داعش ډله بېله ده داعش ډله دې پورې اړه نه لري. بلې داسې ویل کېږي چې طالبان له نورو ترهګرو ډلو سره هم اړیکې لري او یارانه یې ورسره ده. هغه افراطي طالبان چې
دوی ګور او د طالبان سره خدانه د افغانستان طالبان لري د خارجي هوادون طالبان سره دي هغه وګړي طالب لړل نه غیر نور ډلې دی وای دا څه شي د طالبان سره اړي کې وړل په افغانستان کې د مخت نور غیر طالبان وړل جنگي زبردستي هم کله چې طالبان سره د نور د خارجي نور ملکونو کوم طالبان چې دوی سره ملګری دي دوی خو دوی القاعده پورې ارتباط لري مستقیمه دا ډلې کله چې طالبان ته روغ جوړې تر ازي القاعده د نه لاره جدا کوي او خدای دا له جدا کی پر دایشه ول خدای سره امکان د دې په راتلون کې سره یو اختلاف هم کی هغه جنگ به د کیږي بیا به دلته د افغانستان حکومت دی او قوي د واحد او مرکزی حکومت چلته کله جوړ شو نو په خپل دغه په مقابل کې به جنگي ول ټول نه لای به تشابه ولاړی بله نو دا په یاد ساته چې هر څه چې به د حکومت مقابل کې بسر چې طالبان د حکومت سره دوی جوړجاړي ته ورسیږي او که څوک د مقابل کې جنگ کوي د ټول خارجي نړۍ به دوی تشابه ولاړ ډیره مننه که واخو بیا راګرځو ارمانی صاحب لنډو کې کې راتیو وي بین الافغاني مذاکراتو تمه لري چې ژر به پیل شي او بالکل د دې لپاره چې تابع نیول شوی د کار وته شوی دی په بین الافغاني مذاکرات به پیدا کیږي خو خودونه پاسانی به پېته نه رسیږي نو ودونه پاسانی باندې ځکه چې پاکستان او زمونږ نور غونډین به تقریبا امریکا ټول به هڅه کوي چې د خپل ځان په نه په باندې دغه مذاکرات څنګه پېته ورسوي دلته چې پاکستان تر حدا پورې اوس یو خبر ده سیده دغه طالبان خو به راشي د حکومت سره خو به مطلب د شریک شي او یو مطلب د حکومت کې ونډه والی دروغه وکي ورسبه وکي خو په مقابل کې دلته تاسو ګورئ دایښ ډله را پیدا شوه او کله دا د خط پیګه په مقابل کې پاکستان ته نور خلک روزه دي ته کله دا خلک یو ځکه کې یو بل مهاد په دې غرونو کې پرانستل کېږي پوښګنه او بیا برکې دا وت خان دی رژیم د جمهوریت په حساب باندې کنه چې لتراله پوښګنه په بدخشان کې او په کونړ او په نور ځایونو کې عملی شروع کړل همدغه سي عملی به تاسو ګورئ چې په شنوارو کې په نور نو ځایو به شروع کېږي پاکستان به جنگ کوي زموږ اساسي مشکل دا دی چې بد غنیم او ذکرات زموږ مشکل دي زموږ مشکلات دا دي چې موږ د پاکستان سره خپل مشکلات په هر کس کې سمې وي موږ سره حل کو او د خپل ګوانډیانو سره او بل دا دی چې بدبختی دا ده چې په سیاست کې تیروتنه چې جبران نه لري مونږ د تیرو شرو کلونو څخه د میلیاردونو ډالرو نه مونږ صحیح استفاده نه ده کړې نو په لحاظه مونږ به تقریبا شل کاله نور هم څنګه کې په دې سیمه کې زوریږو که چېرته مونږ دغه شلو کلونو کې دغه میلیاردونو ډالرو نه سمه استفاده کړې وي نن که امریکایان تللي وي خپل کار به کولو که نن په نور تلم خپل کار به کولو دلته به یو قوي او منظم او په خپلو قوو ولاړ حکومت به وو مونږ به کولی شول چې د طالب جواب هم وویو دلکه دا جواب هم وویو پاکستان جواب دی بل جواب هم ویو دا چې مونږ مطلب تیر وتنی کړی زموږ سیسون تیر وتنی کړی دی تاریخ به دا لیکي چې دا د تاریخ هغه تورې سیرې وي چې د افغانستان سره د میلیاردونو ډالر په موجودیت کې دومره دغه کول چې نن هم په خپل باندې افغانان زی ایران ته والته څنګه کې جوړی سوزول کې ډیر مننه خاغره ملک زس به افغانی مذاکرات د ژر پیلېدو به هیله ارمانی سبو خودل شي پیل شي به لازم معلوم نه ده چې په کوم ځای کې به دغه مذاکرات تر سره کیږي د افغانستان حکومت بیل نظر لري امریکا بیل لري طالبان بیل نظر لري ساسې په نظر باندې کوم ځای د بین افغانی مذاکرات د پاره به خزه د چلته باید دغه مذاکرات تر سره شي د سره چې دا به دوی سره موافقې ته دوه طرفه دواړه جانب موافقې ته سره رسیږي که افغانستان حکومت وایي چې دا د په قطر کې یا د طالبانو چې په قطر کې او افغانستان دی وایي چې دا د په سعودي کې یا د په بل ځای کې اوځي دا یو پرمش پتی کې نه کیږي دا دوی دواړه سره موافقې ته رسیږي او درېمګړي ځای کې به دوی سره موافقه کوي چې په کوم هیواد کې دوی سره خبرې تکینه او جوړجاړی وکړي خو دا په یادو ساته زه به یو د آخري خبره دا وکړم چې موږ به پاکستان پرېږدو مونږ به داسې ویو چې دغه جوړه د طالبان که راشي افغانستان کې به مونږ بېرته به دا جنګ قرار شي که قرار به نه شي دا په یاد اوسه طالبان به راځي د حکومت سره به یو ځای کېږي او طالبان تر څو چې زمونږ د ډیورنډ خط د پاکستان سره موجود وي او دا معضله حد شحال شوې نه یا وې ریفرنډم ونشي د پاکستان ته لاړ چې ملل متحد طرف ته راشي او هلته په صوبه سرحد کې او په پېښور کې او په باجوړ کې په دې ځایونو کې پوښتنه وکړي چې تاسو د چا سره کېناسته غواړئ یا څوک خوښوئ دغه د ملل متحد د لارې دغه کارونه شي دغه مسله چې د لرې شوي نه د ډیورنډ خط لرې شوی نه پاکستان به موږ ته دا ستونزې را پیدا کوي او دا ستونزې به داسې را پیدا کوي ملک صاحب که لنډو کې راتوي ووایي کوم ځای مناسب د دغه مذاکرات دپاره چېرته به یې ترسره شي زه چې فکر کوم سعودي مخلص دی بلې د سعودي د افغانستان په جوړه کې ډېر مخلص دی نسبت د قطر نه
ولی مخلص دی؟ مخلص پدی جا آقا نه سعودی واری چی پاکستان که سوال هرچی سعیش سعودی د توریسم زده واد دی سعیش تو سعودی نور مملکتونو باور نده پکار باور نده پکار سعیش دیر من انا خاله ملک جسی با خاله ارمانی سبچی باستراله دیر من مختارم مکاتون کو دا باسمو پر حمدیزی باش پرشون